د جنوبی وزیرستان وانند را وتلی محسود کډوالو نوم لیکنه پیل شو چې پکې هغه متاثره کډوال هم شامل دي چې وړاندې له نوم لیکنه څخه پاتې شوی وو. دغه نوم لیکنه د ډېر اسماعیل خان پرتا کلاچی سټیډیم او زام سکول ټانک کې تر سره کیږي. په نومبنې ورځ ډېر اسماعیل خان کې 300 او په ټانک کې 1500 پورې کورنۍ رجسٹر شوې. د یوې اندازې مطابق اوه بھی ذرا متاثرہ کڈوال با رجسٹر کی گی. د جنوبی وزیرستان متاثرہ کڈوال وائی چې نوم لیکنه کې ډېر ستونزې لري او ډېر کڈوال داسې دي چې اغوی نوم لیکنه نشي کېدلی. خسرون غلی په تقه تر شپه په داسې سوړی سلیکشن غلی چې مخلره بچو نه مول مغون سټسه شل پنځه ویش درس په سمه مول مو دا غون سټسه دلته هیڅ بندباس نشته. دی په لونډه باندې یي پلوډه باندې ایس باندې باس نه سره خالیم دا سره چې ترپن کا یور مزه لا لا کړی دي قبیله مې تاسو سری کوي سره سره سلی باره وریز وا په اسمون دا مر تکلیف وا چې خو ته کې په دا ټکرې کې په دا خدل شو خوندې شو سم ایس شین سره دا نه دا و سې یو شناختې و چالو و ا د باچونه ولا مې نه غاکول و به چا خپل زر کا په دا سره ډاګر پروتین نه تام بیون سانه څه څه په یمان د تان چې دا پوکا شپام دا ستره کړی دو دا څلور پنځه ورځې آنې پوچنه مچنه نه سر سره ځکه چې خوښه مخ شو پوس پاک دینه وسول ما زه دا مسله ده چې اوس مې خپلار سره خندان یو شی دی او شجا مې نه دا ور لیکلې اوس مې واده کړی دی کنه او دا مسله ده اوس یې نه رجسٹریشن کوي بس یې چې تا واده نه دی ور لیکلې چې ځنې سړی بیمور وي په کھاټ باندې وي یہ غالا دلا تا سڑائی بل چڑھائی کلا جائی دیا چڑھائی وہ دا بلڈ اولا گا سب دے دا بلڈ چھ دے یو سڑائی روسی کنا آدھا خپل دلا تا اقبل سڑی شرختی چروالی آدھا قبلی جی کنا دلا تا دے قبل آبی وہ بل دادو کنا چھ دا پوسا خلطا دا خلطا دیر تکلیف تا زبرداست یہ دا خلطا انتظام وشی کنا وہ دے کو پہ حکومت سر پیرٹی جی دا در پا دار دائی پا دا گے ملے پا دا گاری